السلام علیکم. پرون تاسو په میډیا باندې کته چې پریکټیس اینڈ پروسیجر بل فوري آرډیننس جاری شو، بیا په صدر صاحب دستخط کو، بیا فوري قاضي صاحب د هغې مطابق په کمیټې کې چینجز وکړه. دا څه تفصیل دی نن درته دا وایم چې د بیکګراوند څه دی او دومره په ایمرجنسي کې اوس حکومت ته اسټیبلیشمنټ ته او قاضي صاحب ته د پریکټیس اینډ پروسیجر بل کې تبدیلی د خپل قانون کې دومره ضرورت ولې راغی. تاسو ته یاد شي چې په 2022 کې کله د حمزه شریف چې هغه وزیر اعلی جوړېدو نو دوی هارس ټریډینګ کړی و، د تحریک انصاف څه کسانې مات کړي وو، اغستي وو په پیسو یا په دوړه دباو. هغې کسانو چې کم ووټ حمزه له ورکړی و د هغې خلاف هغوی لاړه سپریم کورټ ته تحریک انصاف او هلته کې هغوی دا وویل چې په آئین کې 63A یو شک دی. 63A دا شک دی چې کم ممبر د خپل پارټۍ د اجازت نه بل چاله ووټ ورکي نو د هغه سیټ به هم ختمیږي او ووټ به نه شمارلی کیږي. هغه کیس هغوی وګټو او هغه کسان چې ډسکوالیفای شو بیا د حمزه حکومت هلته کې ختم شو. هغه شي باندې حکومت ریویو پټیشن دایر کړو چې لکه مونږ دې باندې نظرثاني وشي. بیا د جسټس بندیال وخت چې کومو نو په هغې کې قاضي صاحب دا ګیلمند و چې د دې چیف جسټس سره دومره اختیارات نه دي پکار، دې له یو کمیټي پکار ده ځکه چې سوموټو ایکشن اختیار هم د چیف جسټس سره دی او د بینچ جوړولو اختیار هم د چیف جسټس سره دی. نو قاضي صاحب چونکې د پی ډي ایم جماعتونو نماینده و، په هغې ورځو کې ټولو ته پته وه چې د هغه خیالات څه دي. نو هغوی دا چلو کو چې هغوی پریکټیس اینډ پروسیجر بل جوړ کو او هغه بل یې د اسمبلی نه پاس کو او بل کې دا ډیر شکونه پکې، خو یو پکې دا شک و چې اوس د دې نه پس به چیف جسټس د خپل 2 سینیر ججانو په مشوره یو کمیټي به جوړ کړي او دا بینچ او کم کیس مخکې لګو کم وروسته لګو د دې فیصلې به کمیټي کوي، چیف جسټس به یوازې نه کوي. هغه کیس خلاف بیا سپریم کورټ ته خلک لاړه نو په هغې باندې جسټس بندیال صاحب سټی واغسته او چې کله یې پې سټی واغسته نو قاضي صاحب د دغې د خفګان د لاسه 4-5 میاشتې بیا بینچ کې نه کېناستو او آفیس ورک به کو او نه براتلو. چې کله بیا بندیال صاحب ختم شو او چیف جسټس قاضي صاحب راغی نو هغوی بیا دا فخر وی چې ما خپل اختیارات د هغه کمیټې هغه دغې بحال کو او فخر سره وی چې ما خپل اختیار تقسیم کو د کمیټې سره او اوس به 3 کسان فیصله کوي چې کم کیس مخکې لګول دي او سوموټو ایکشن اغستل دي کنه. بل د قاضي صاحب یو ډیر کلیر سټانس و او هغه دا و چې هغه وی چې کله ته آرډیننس راولي دا د پارلیمنت توهین دی. همیشه بیلونه چې په قانون سازی پارلیمنت کار دی، خو کله داسې ډیره ایمرجنسي یا داسې حالات دي چې پارلیمنت بالکل ختمي نو بیا ته آرډیننس راوستی شي او د هغې مدت 3 میاشتې. نو قاضي صاحب د آرډیننس ډیر سخت خلاف دی. اوس بیا دا چلوش چې کله قاضي صاحب 3 رکنی کمیټي جوړه شوه آئین کې و چې سینیر کسان به یو کې جسټس منصور علي شاه راغی، یو کې جسټس منیب اختر راغی. په یو 2-3 کیسونو کې قاضي صاحب ته په هغې کمیټۍ کې شکست میلاو شو ځکه چې جسټس منصور علي شاه او جسټس منیب اختر موقف جدا و او قاضي صاحب بې بسه و. نو بیا حکومت د قاضي صاحب دپاره ځکه چې قاضي صاحب د دې کرپټ نظام ګارنټر دی، هغه د دې محافظ دی او چې قاضي صاحب لاړو دا ټول نظام به دړام سره را پریوتي. نو حکومت او اسټیبلیشمنټ هر هغه کار کوي چې کم کې قاضي صاحب بچ کی او لاس ولا مضبوط کی. نو په دغه وجه باندې پرون په آرډیننس په ذریعه کم چې قاضي صاحب وایي چې دا د پارلیمنت توهین دی، یو آرډیننس وفاقي کابینې نه منظوري واغسته، حکومت جاری کو او فوري سحر منظوري واغسته، لږ ساعت پس آرډیننس جاری کو، فوري پې آصف علي زرداری صاحب دستخط وکړو او فوري پې قاضي صاحب هغې کمیټۍ کې چینجز راوسته. چینجز یې پکې څه راوسته چې جسټس منیب اختر یې تلر کو. اوس
په کمیټه کې دا دغه شو چې یو به سینیر جج او یو به د چیف جسټس د مرزي جج پکې مخکې دواړه سینیر ججانو نو اوس پکې یو د چیف جسټس د مرزي جج واچو او هغه امین الدین خان پکې واچو دا غو نوټیفیکیشن یو کو او جسټس منیب اختر تی وبیسه دا د شروع کو چې جسټس دا کم نوی جسټس صاحب چې واچو امین الدین خان دا هم خیال دی نو دې صرف د قاضي سے په خیالات او سټمپ لګی د نور خپل مایند نه استعمالي کم چې په کیسونو کې خلکو ولیدل اوس به قاضي صاحب دا چل کوي چې کوم هغه 63 ای والا کیس لګیدل او 2 کاله کې سپریم کورټ هغه نو اوریدلې خو اوس حکومت ته ضرورت شو ځکه چې حکومت د اسټابلیشمنت په خواهش باندې کم آئین کې تبدیلی کوي هغه د پاره 2/3 میجارټي پکار دی هغه دا کوشش و چې موږ سره به مولانا صاحب راضي شي خو مولانا صاحب دي ته هم پکچر کلیر نو پیپلز پارټي له یو مسوده ورکړی و مسلم لیگ نون سره بل مسوده و اتحادیانو سره بل مسوده و او په دې درې وانو کې یو څو خاص پوینټونه بالکل پټو کم چې آرټیکل 8 دی کم چې آرټیکل 199 دی کم چې د انساني حقوق دی او کم چې عدالتونو ته یو اختیار ورکړي چې ته څوک صاحب عوامو ظلم کوي نو چې د عوامو سره د جړه زی هغه جړه زی ولا ختمي عدالتونو نه د اختیار لري چې د قومي سلامتۍ په نوم باندې ایجنسیانې څوک چوت کی چې د قومي سلامتۍ ته خطر ده نو هغه کیسونه به بیا های کورټس نشي اوریدي او هغه به لاوارث په د میلیټري کورټس او پاغه کې پروتي دغه پوینټونو باندې خلک چې پوه شو نو هغه انکار وکړو او بلاول کامران مرتضی ته وی چې زموږ مجبوری ده نو خلک اوس مجبور بلاول وي هغه 63 ای کیس کې اوس دوی تبدیلی کوي هغه اوري به او پای کې به دا تبدیلیو کې چې څوک د پارټۍ د اجازت نه بغیر ووټ په پارلیمنت کې واچي مخالف پارټۍ لا نو داغه ووټ به کاونټ کیږي او سیټ به هم نه ځای کیږي نو دغه د پاره د قاضي صاحب ضرورت و چې هغه هم خیال بینچ جوړ کی او دغه قانون ختم کی او بیا پارلیمنت کې دا قانون سازی د 2/3 میجارټي راولي نو د نورو پارټونو د تحریک انصاف نه خو هغه 15 کسان اغوا کړیو د یو کس داوا و چې زما خور زما خزه زما لور او زما خاله اغوا کړی و او چا اغوا کړی و ټولو ته پته و نه معلوم خلک دي نو په دغه زور زبردست په لالچ په دباو به اوس هغه پارلیمنت کې آئینی تبدیلی وکي او دغه خلکو به ووټ کاونټ شي او سیټ به هم نه ځای کیږي نو دغه ضرورت د پاره قاضي صاحب له په آرډیننس باندې په پریکټس اینڈ پروسیجر بل کې چینجز راوسته چې تاسو به اوس ګورئ ډېر فوري به دغه کیس ولګي 63 ای به تیوال وزي او ملک به ټوټل جمهوریت او پارلیمنت باندې او په انساني حقوق یو خطرناک حمله ده او د سیاستدانان به بیا ګیله نه کوي دا کم چې نن په اقتدار کې دي سبب دوی په اپوزیشن کې او د دوی خلاف به دغه قانون استعماليږي دوی به یو عدالت ته نشیتلی چې زمای خور چوته کړي زمای رور چوت کړي زمای زی په خپل چوت کړي مدغه خاندان با یو عدالت ته د درسېل نشیتلی ځکه چې کم قانون نن د جوړي د دوی دا خیال دی چې دا به صرف په مخالف استعماليږي خو د هر ملک اسټابلیشمنت شي هغه چې تبدیلی راشي نو بیا حالات بدلی بیا به د دوی خلاف استعماليږي نو دا هغه پریکټس اینڈ پروسیجر چې قاضي صاحب مخالفت کو چې آرډیننس د پارلیمنت توهین دی او نن هغه قاضي صاحب هغه وکړه دا قاضي صاحب چې دی نو دومره یو کال کې خلک مایوس شو چې خلکو به چې دا به د انساني حقوق چمپیونی دی به د آئین محافظي چې لاهور کې وکیلانو د خلاف چغې والی چې گو قاضي گو د دتل اوس د ملک لپاره فایده ده او پاتې کېدې د ملک او د جمهوریت لپاره تباہی ده ستاسو خیال دی کمنټ ضرور کې او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته